د لانجمار د نوم شاته خو یو ډیره لویه کہانی ده ان شاء الله چې چرته لایو کېناستو نو بیا به دا کہانی زه تاسو ته بیان کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګرو شاهد مندوخیل یم. مرګرو نن مو داسې کس سره ملاوم چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی. تاسو به ډېر ښه پیژنئ په سوشل میډیا باندې. لانجمار صاحب سره به خبرې اترې کوو. نو راځئ چې په پروګرام کې ورته هرکلی ووایو. لانجمار صاحب په پروګرام کې راته اول هرکلی وایم. ډیره مننه، ډیره شکریا. دا زما د پاره د خوشحالۍ خبره ده چې تاسو زه خپل پروګرام ته راوبللم او تاسو زما د ژوند په باره کې تپوسونه کول غواړئ او بیا هغه مخکې نورو خلکو ته وړاندې کول غواړئ. لانجمار صاحب اول خو زما د مینوالو ته ووایه چې ته د کوم ځای او کوم ځای سره تعلق ساتي، خپل تعارف ورسره لږ وکړئ. بیسیکلی خو زه د خیبر پښتونخوا یم، خو بیا په خیبر پښتونخوا کې د کم ځای هم دا ځکه تاسو ته نشم ویلی چې دا ما لږ سیکرټ ساتلی دي او زه نه غواړم چې دا ټایم زما فیس او زما ایډرس چې کوم دی هغه ریویل شي. بلکې زه دا وایم چې زما اواز کافي دی د کنجرانو، د بې غیرتو، د بې حیاو خلکو د مخنیوي دپاره او د هغه خلکو دپاره کم خلک چې زما د اواز سره مینه لري. نو زه غواړم چې زما د اواز د پہچان زما دپاره کافي دی. که په ژوند کې مخکې چېرته ضرورت راغی نو انشاءالله مزید به خپل نور پہچان هم ستاسو مخې ته راوړم. ښه لانجمار صاحب دا راته ووایه چې دا کار تاسو څنګه چالو کو او څنګه دې آیډیا ته څنګه تاسو رالی، دا هم لږ ملګرو ته ووایئ. څنګه دا آیډیا ستاسو ذهن ته راغله او څنګه تاسو دا کار شروع کړو. نو یا بیسیکلی زه یو سټوډنټ یم او د بچپن نه به ما د بجلیګر مولانا صاحب بیانات چې کوم دی دا ډېر په شوق سره اورېدل او اوس هم چې زما کمپیوټر کوم دی هغه د بجلیګر مولانا صاحب د بیانونو نه ډک دی. نو بجلیګر مولانا صاحب چې به څومره بیانونه کول هغې به د کنجرتوب، د بې حیایي او د بې غیرتوب خلاف به هغې چې کوم دی بیانونه کول او هغې به د دې بې حیایي او د دې کنجرتوبونو، د دې بې غیرتوبونو مخنیوی کوه. نو چې کله مولانا بجلیګر صاحب وفات شو نو هغه زما دپاره ډېره د غم ورځ وه او د هغې نه بعد بیا داسې بل څوک رانغی چې د مولانا بجلیګر صاحب هغه کمۍ هغې پوره کړی وی. نو موږ هم د بجلیګر مولانا صاحب کمۍ پوره نه کو، هغه چرته او موږ چرته هغه یو هیرو او موږ څوک یو، خو خپل کوشش کوو همغه شانتې څنګه چې مولانا بجلیګر صاحب کوو موږ هم هغه شان د کنجرتوب، د بې غیرتوب او د بې حیایي د مخنیوي پوره کوشش کوو. ښه لانجمار دا راته هم ووایه چې څومره مینوال دي، ستا مینوال دي، زمونږ مینوال دي، هغوی هم دا پوښتنه کوي چې د لانجمار به څنګه وي، څنګه سړی به وي، عمر به یې څومره وي. دا خبره تاسو څه لا پټه پاتې کړې ده، دا هم لږ مینوالو ته ووایئ. زه یو سټوډنټ یم او زما ایج چې کوم دی دا وخت کې تقریبا 21 کاله دی، مطلب 21 ایئرز. ډېر خلک به دا سوچ کوي چې یاره د لانجمار د آواز نه خو دا نه لګي چې دا مطلب دومره ځوان دی. هغه اکثر خلک دا سوچ کوي چې زه بوډا یم یا څه یم، خو دا ټایم کې زه یو سټوډنټ یم. او بله خبره تاسو دا کړې ده چې تاسو ولې دا هایډ کړي دي، مطلب خپل ځای، خپل فیس او خپل مزید معلومات. نو یار دا ما ځکه کړي دي چې زه نه غواړم چې زه لکه د نورو یوټیوبرانو په شانتي یا د یو سلیبریټي په شانتي ژوند تیر کم. زما خپل لایف دی او زه وایم چې یاره زه د یو نارمل انسان په شانتي ژوند تیر کما. ظاهره خبره ده مخکې زما هم کیریر دی، مخکې زما هم فیوچر دی، مستقبل دی. نو زه وایم چې یاره زه د یو نارمل انسان په شانتي خپل فیوچر، خپل مستقبل چې کوم دی هغه په خپل ترتیب باندې جوړ کما. ځکه چې زمونږ مین مقصد بل هیڅ نه دی، نه زما مین مقصد ځان مشهورول دي نه بل څه دي. زما مین مقصد صرف او صرف دا دی چې د دې کنجرتوب او د دې بې حیایي مخنیوی وشي. لانجمار مونږ خپله هم فیسبوک باندې ډېر زیات یریږو چې مونږ نه داسې څه غلطي ونه شي، داسې څه خبره رانه ونه شي چې مونږ روز کې داسې نور خلک په هم ډېر زیات یریږي ستاسو نه. په سوشل میډیا باندې چې کوم غلط خلک دي هغه مخنیوی تاسو کوئ، هغه پسې ویډیوګانې روسټینګ او بس وړاندې کوئ، تاسو هغه ته تاسو د صحیح لارې ښودنې کوشش کوئ. داسې تاسو باندې چرته شوي دي لانجمار صاحب چې تاسو څوک روسټ کړی دی او غلط لارې اختیاروه، سمې لارې تاسې راغلی، دا هم لږ مینوالو ته ووایئ. یار تاسو به هغه یو متل اورېدلی وي چې وایي عادته بلا په بسم الله باندې نه اوړي. نو مونږ خو خپل کوشش جاري ساتلی دی او داسې کسان هم شته چې هغه زما د روسټینګ نه بعد کافي چینجز په هغو کې راغلي دي، بلکې هغو ما سره الټه رابطه هم کړې ده او ما ته دا ویلي هم دي چې لانجماره په دې ځای کې زموږ نه واقع غلطي شوې ده، دا کار مونږ غلط کړی دی، دا مونږ داسې کړي دي، آینده به مونږ داسې نه کوو، دا چل دی هغه چل دی. نو ما هغو ته ویلي چې وروره زموږ د چا سره څه پرسنل اختلاف نشته، بلکې زه په خپل ویډیو کې هم هر وخت دا خبره کوم چې زموږ د چا سره پرسنل هېڅ قسم هم اختلاف
اختلاف نشته، زمونږ اختلاف صرف او صرف د بے حیايي سره دی. که یو کس بے حیايي کوي نو موږ به د هغې خلاف یو، تر هغې پورې به د هغې خلاف یو تر څو پورې چې هغې خپله بے حیايي پرېښودي نه، او چې هغه خپله هغه بے حیايي پرېږدي نو هغه زمونږ ورور دی، موږ هغې ته بیا هېڅ هم نه وایو. یعنې زما د وینا مطلب دا دی چې یو انسان تر څو پورې بے حیايي کوي تر هغې پورې به موږ د هغې خلاف یو، د هغې نه بعد زمونږ د هغې سره هېڅ قسم اختلاف نشته. نو زما د روسټینګ نه بعد داسې ډېر کسان چې کوم دی هغه ماله د میسج په ترو باندې واپس راغلي دي او ما ته ویلي چې لنجماره موږ به آینده داسې چل نه کوو. داسې ډېر کسان دي. ما به اوس ډېر ستاسو مخې ته راوړاندې کړي یم، خو زه نه غواړم چې پرسنل کې زمونږ کومې خبرې شوي دي هغه بیا زه ستاسو مخې ته راوړاندې کړم، ځکه چې هغو هغه کار پرېښودی دی یا هغو توبه کړې ده، نو بس زه نه غواړم چې هغو بیا نور په دې خبره باندې ملامته کړم. لنجمار دا راته هم ووایه، مونږ نن سبا ګورو په سوشل میډیا باندې مونږ ورونه دي، زمونږ خویندې دي، هغوی غلط لارې اختیاروي، داسې کارونه وکړي چې کوشش هغوی دا وي چې مونږ په سوشل میډیا باندې مشهور شو. دی ته څه پیغام ورکول غواړئ دې خلکو ته تاسو؟ یار دا یو ډېر اهم سوال تاسو کو، دا ما هم غوښتل چې دا سوال وکړی شي او زه د دې جواب تاسو له درکم. بیسیکلی زه دا وخت د کې پی کې نه بهر یم او زه د داسې کسانو سره کینم پاسم چې هغه پښتانه نه دي، نو چې کله هغو سره زما په دې خبره باندې ډسکس کېږي نو هغو اکثر ماله د دې خبرې پیغور راکړي چې تاسو پښتانه داسې یئ او تاسو پښتانه داسې یئ او تاسو پښتانه دا کار کوئ او تاسو پښتانه دغه کار کوئ. نو یو انسان ته د خپلې بې عزتۍ احساس تر هغې پورې نه کېږي تر څو پورې چې هغه د خپل ځای نه بهر ته وتی نه. اوس مثال په طور باندې زه په یو کلي کې اوسېږم نو دغه کلي خلک خو به ظاهره خبره ده چې د خپل کلي صفت کوي، خو چې زه کله دغه کلي نه بهر ته وځم بل کلي ته لاړ شم نو ماته به هله دغه کلي د خامیانو پته ولګي چې یاره نور خلک د دې کلي په باره کې څه وایي. نو چې کله زه د پښتو په معاشره کې اوسېږم نو ماته د پښتو هغه کمیانې نه ښکاري کومې کمیانې چې د پښتو په معاشره کې دي، خو چې کله زه د پښتو د معاشرې نه بهر ته وځم او نور خلک څه وایي د پښتو په باره کې نو بیا ماته هله پته ولګي. نو کوم خلک چې د لایکس او فالوورز حاصلولو دپاره په سوشل میډیا باندې عجیبه عجیبه حرکتونه کوي نو دغه خلکو ته زما خواست چې مهرباني وکړئ دا کارونه بالکل مه کوئ. تاسو ته پته نه لګي خو ما ته پته ده چې نور خلک ستاسو په باره کې بیا څه خبرې کوي او نور خلک ستاسو په باره کې څه سوچ کوي. لنجمار دا راته هم ووایه، تاسو د لنجمار نوم دی، د یوټیوب چینل هم د فیسبوک هم د لنجمار نوم دی، دا مو څه د وجې ایښی دی دا نومو؟ دې باندې خپل د نظر لږ تیر کړئ مینوالو ته چې ولې مو دا ایښی؟ څه داسې غټه خبره ده چې تاسو ځان ته لنجمار نوم کېښودو، دا هم لږ مینوالو ته ووایئ. د لانجمار د نوم شاته خو یو ډیره لویه کہانی ده، انشاءالله چې چېرته لایو کېناستو نو بیا به دا کہانی زه تاسو ته بیان کړم، خو په لنډو الفاظو کې زه تاسو ته د دې تعارف وکړم چې هغه د پښتو یو شعر دی، دغه شعر یو لاین ماته یاد دی، وایي ما د جنګونو خلاف جنګ کړی دی. نو د دې لانجمار مطلب دا دی چې زه لانجې کوم د بې حیایۍ خلاف، د کنجرتوب خلاف او د بېغیرتوب خلاف. ما ته ډېرو خلکو په کمنټس کې هم دا ویلي دي او په انباکس کې هم دا ویلي دي چې لانجماره ته خو ښه سم دم سړی نو تازه له د لانجمار نوم ولې ایښودی دی. نو بهی دا څومره چې هم بې حیا خلک دي او څومره چې هم داسې خلک دي چې هغو سره د خپل عزت پروا نشته، نو هغه خلک چې کوم دی هغه په سمه خبره باندې بالکل نه پوهېږي، هغو سره هم داسې لینګویج استعمالول غواړي دا کوم لینګویج چې زه په خپلو ویډیوز کې استعمالوم. نو دغه وجه ده چې ما ځان له لانجمار نوم کېښو او دا لانجمار نوم زه یم چې په ما باندې والله ډېر ښه لګي. دا نوم هم یونیک و، مخکې دا نوم چا نه و ایښودی، که داسې نور نومونه شي نو هغه ډېرو خلکو مخکې م استعمال کړي، نو ما یار دا واحد یو نیم دی چې چا نه دی استعمال کړی نو دا به زه استعمال کړم. او ما ته دا هم پته نه وه چې یاره دومره به خلک ماله مینه راکوي د دې نوم په وجه باندې، زما د دې ویډیوز په وجه باندې، او زه د دې د مینې ډېر زیات او بېحده شکرګزار یم او انشاءالله مخکې هم داسې مینه راکوي، امید دی. ډیره زیاته مننه لنجمار صاحبو چې مونږ ته مو دومره انټرویو راکړه، مونږ سره کېناستئ په پروګرام کې، ډیره زیاته مو مننه کوم، شکریه مو ادا کوم چې مونږ ته مو دومره ټایم راکړو په پروګرام کې، ډیره زیاته مننه. ښه لنجمار صاحب دا راته ووایئ چې پیغام اخیره کې مینوالو ته څه ورکول غواړئ؟ یاره دا یو ډیره ضروري خبره ده چې دا کم خلک په فیسبوک، په یوټیوب او په نور سوشل میډیا پلیټ فارمز باندې انتشار خوري او د یو بل خلاف خبرې اترې کوي، هغه که د افغانستان او د پاکستان ترمنځ اختلاف راولي، که د دوه قومونو ترمنځ اختلاف راولي، که هر څنګه کوي، دغه خلکو ته زما دا ریکویسټ دی چې مهرباني وکړئ دا د یو بل په منځ کې انتشار پیدا کول، د یو بل خلاف خبرې کول او یو بل سره جنګونه کول، مهرباني وکړئ دا پرېږدئ، د عزت ژوند تېر
تیر کوي، یو بل له مینه ورکوي، د یو بل چې کوم دی پکار راشي. د انتشار خورولو نه چا هیڅ هم نه دي جوړ کړي. هر ملک په خپل ځای باندې ټیک دی، پاکستان په خپل ځای باندې ټیک دی، افغانستان په خپل ځای باندې ټیک دی. بیا که د پښتنو خبره وکړي نو که د افغانستان پښتانه دي که د پاکستان پښتانه دي ټول یو وروڼه دي. نه هغه زمونږ نه ښه دي او نه بېکاره دي، نه موږ د چا نه ښه یو نه بېکاره یو. نو ولې بیا داسې اختلاف پیدا کیږي؟ ولې دا د یو بل خلاف خبرې اترې کیږي او مطلب انتشار پیدا کیږي؟ زمونږ دې حال ته چې نور قومونه وګوري نو بیا هغه موږ پورې خاندي چې یاره دا څنګه پښتانه دي او دا په خپلو کې جګړې کوي او دا چل دی او هغه چل دی. حالانکه د پښتنو د یونټۍ د یووالۍ پوره دنیا چې کوم دغه مثالونه ورکوي چې پښتانه څومره غیرتي خلک دي او پښتانه څومره چې کوم دی یووالي پالي. او زمونږ چې کوم مشران و هغو دا یووالي پاللي هم، خو دا نن سباني جنریشن کې دا خبرې راغلي چې ته زما د ملک خلاف خبرې کوه او زه به ستا د ملک خلاف خبرې کوم او زه به دا کوم او ته به دغه کوي. همدغه وجه ده چې زه دا بعضې نیم چینجي روست کوم چې یاره دا ولې انتشار پیدا کوي او دا ولې د پښتنو چې کوم دی ګنده تصویر نورو خلکو ته وړاندې کوي او نورو قومونو ته وړاندې کوي. لنجمار ډېره زیاته مننه چې تاسو مونږ ته دومره ټیم راکو. ډېره زیاته مننه کوم. ملګرو ډېر ښه پروګرام وکړو، زبردست پروګرام وکړو. مخکې ځان سره ملګرو دا ویډیو شیر هم کوئ او خپله رایې کمنټ کې ضرور مونږ ته راکوئ. ما شاهد مندو خلوال ته راکوئ اجازت. ښه ده او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.